السلام علیکم زه ماتا خان او تاسو ګوره ټیکنیکل پښتون ملګرو زیات ملګری په پښتنه کوله چې په کیپ کټ اپ کې کله اردو لیرکس لیکو یا په پښتو کې سو لیکو نو هغه موږ سره صحیح نه راځي مطلب زه تاسو ته خیمه داسې راځي تاسو پته شي یو یو ټکی راځي مثال تاسو کې تاسو یو جمله لیکي په کیپ کټ اپ کې په اردو کې یا په پښتو کې نو هغه داسې یو یو ټکی راځي لکه دا اوس تاسو پر سکرین کته شي کا پلام هي پیټه داسې لکه یو یو ټکی راځي زه دا به موږ څنګه ټکو داغه لپاره د ټولو نمخ کې به تاسو څنګه لیکي تاسو په کیپکٹ ایپ کې ځانله ویډیو سازوي اردو یا پښتو لیرکس کې تاسو ویډیو سازوي داغه لپاره به سیمپل تاسو څنګه لیکي لوال خو به تاسو خپل لیرکس کم داغه غوند کمپلیټ ولي کوي صحیح خو داګه څنګه چې ما تاسو خپل لیرکس لیکره دي انیمیشن وغیرہ فونټ دا پکې اٹ کوي فونټ وسنګ اٹ کوي فونټ ډېر سیمپل اسانه طریقه ده دلته کې تاسو کولی تاسو لیرکس لیکي داسې سیمپل تاسو پر فونټ باندې کلیک واخلئ دلته کې به تاسو دې اٹ فونټ باندې کلیک کوي داسې پر پلس آیکن باندې کلیک واخلئ دې ځګنی چې څومره فونټ هم دې تاسو په موبایل کې هغه به تاسو دلته کې راوړوي فولډرې به راوړوي چې په کوم فولډر کې تاسو فونټ دي صحیح شو هغه فونټ به دې ځګنی تاسو سیمپل ځان سره اٹ کوي صحیح شو یو باندې به کلیک کوئ لکه مثال طور پر دې په دې یو باندې کلیک کوم اتاری دا یو کوم دی اتاری دوه به باندې کلیک کوم دا دې مشر ته اٹ کوي صحیح شو نو دا چې تاسو خپل فونټ کوم دی هغه اٹ کوي چې تاسو زما فونټ استعمال اول غواړي نو په ډیسکریپشن کې ما دا فونټ آل فونټ لینک درکړل دی لاړ شي هغه فونټ دې باندې کلیک کوي دا غوښنه ځان سره وان فونټ کوم دی هغه ځان سره فونټس ډاونلوډ کولای شي صحیح شو بیا چې کله تاسو د خپل لیرکس غونډه په ترتیب باندې ولې کوئی انیمیشن وغیرہ کلر مرر دا شنو ور ټیکله دا غنه پس دا خپل غونډه ډایرکټ تاسو ولې کوي صحیح شو چې کلم لیرکس وکړو دا اوس موږ صحیح کو څنګه صحیح شو چې دا اوس برابر راشي دا غره برابر سیمپل تاسو د دې پروجیکټ نو ځای داسي دا تاسو ولې کوي بیا د دې پروجیکټ نو تاسو ځای صحیح شو دلته کله نه پری می باندې به تاسو کلیک واخلئ په می باندې چې کله تاسو کلیک کوي دا غنه پس په دې کې تاسو پر پر سیټینګ باندې کلیک واخلئ دا سیټینګ اپ دې صحیح شو پر سیټینګ باندې چې تاسو کلیک واخلئ دلته کې لري اپ لینګویج په دې اپ لینګویج باندې تاسو کلیک واخلئ پدې کې تاسو لاندې لاړ شئ دلته تاسو کلیک کړئ د اردو صحیح شو پدې اردو باندې تاسو یو پیر کلیک کړئ او بر ډن باندې تاسو کلیک واخلئ دا تاسو سره سیمپل ډن کړئ دا زموږه کیپ کټ څنګه د اردو ته واخلئ صحیح شو چې اردو ته واخلئ واپس د خپل پروجیکټ لاړ شئ کوم پروجیکټ تاسو ساز کړئ دی هغه پروجیکټ په اوپن کړئ تاسو کته شئ دلته کوم څه دا پروجیکټ څنګه کار کوي کوم سره دا سره راغی دا غو نارسه چې کوم دا اردو کې راځي صحیح شو و تاسو زه خېما و چې تاسو خپل د لیرکس لاړ شئ ګوره لیرکس کوم دا برابر شوی دی تاسو کته شئ دا شئ دا باندې کله اون دا یو ټکه اوسه شو زلر چې کوم دی اوس پر واپس کوم دی هغه صحیح شو دی په حساب باندې صحیح شو په دې کې تاسو کته شي اخري یو ټکه دغه دما دغه لیکل دی صحیح دا په دې لیکل کو چې کوم دی نو ما یې لیکل دی خو بل یې لیکل دی تاسو سره صحیح زه بتا یو یو لیکم دا سی پس برابر شو صحیح شو په دې حساب باندې کوم دی تاسو خپل لیک چې کوم دی هغه دا سی لیکل شي دا یو یو ټکه چې خراب راغلی دی دا دا یې چې کوم دی دا ما دې سی فون ورکړل دی هغه دا یې نه استعمال هغه ساده یې دا صحیح شو انگلش کچر تاسو ویډیو سیو کولای نه او کیپ کټ واپس انګلیش تاول بیا ویډیو سیو کولای نو هغه به یو ټکی راځي صحیح خو کچر تاسو غواړی چې ارتا غشن دې ټکی یا شي یو ځمانه خبره برابر لګل شي نو سیمپل اردو ته به واړوي او دای ویډیو بزن سره یا سیو کوي صحیح خو دا غنه پس کوم نه تاسو ویډیو بیا تیار شي کچر تاسو غواړی چې اردو ته لاول کیپ کټ واړوي دا غنه پس کوم نه بیا خپل لیرکس یو کوي نو هغه تاسو لیکل شي ودلته کې بیا سړی نه لګ ګډ ورډ کیږي دلته کې ځکه چې ون دغه چې کوم د کیپ کټ هغه اردو تاسو نه اردو کې دلته سړی بیا هغه په نه لګي خدا کیږي خو خیر کتا سو لګ پیر کوشش کوي او ځان په کوي وي دلته کې نه تاسو ار شي لیکل دي صحیح شو دلته کې په اردو کې لیکل دي نو په دې کې تاسو لیرکس لیکل شي کتا سو دې سند لیکي لول په انګلیش کې کیپ کټ چې کوم د انګلیش تاول وي په انګلیش کې خپل غون لیرکس په انګلیش په دغه ټوب کې دلته کې په اردو ټوب کې یو ټکه برازي صحیح شو تاسو بدخ شنو کې یاغه په ځای اردو تاول وي نو تاسو کې پټ کوم لیرکس ته هغه تاسو خو برابر راځي تاسو ته چې دا غن په خپل ویډیو سیو کولای شي نو ویلارم ویډیو مو خوښ شوی کوډ مو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ فالو باندې کلیک کړئ زموږ هر نوی ویډیو تاسو ټول نه مخکې درځي بس مالا راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ